د ټولو نه زیات وخت ماشوم د خپلې مور سره تیروي. ولې پلا خو د دیاړۍ او مزدورۍ او د سعودي او د دوبۍ نه وزګارېږي. زیات وخت د ماشوم د چا سره تیریږي؟ د خپلې پاک دامنې مور سره. نو چې مور پاک دامنه وي هغه پاک او ناپاک پیژني، هغه روجهداره وي، مزګوداره وي، تهجدګزاره وي، قرآن خوانه وي، قاریه وي، هغه خپل بچی ته قرآن سموي، الفاظ سموي، عقیده سموي، هر څه پرېږدي چې ورته وایي چې بچی د علماو مرسته کوه، بس د علماو د خپې خاورې او د خپل دین د خپل ځان دپاره بس همیشه عزت وګڼه. بس عقیده ولا درسته کی، نیت ولا درست کی، اخلاص پکې پیدا کی، عمل او کردار ټوپې ګیره. ګڼې خبرې دي چې دا د پاک دامنې مور نه اولاد ته منتقل کیږي. ګوري د قچرې مور نه به ځان ساتئ. ګوري ما ورته هغوی په کالج کې خوښه کړو، په ډاکټرۍ کې یوه نرسه خوښه کړو او رای ولو بس دا ډاکټر بس خو هم یې ونو. دین پکې شته، مونځګزاري پکې شته، څه د دین سره نسبت شته، عقیدې قادیانیه ده، یهودیه ده، څه شی دی دا تاسو راوستي دي. نو هفته بعد دغه کور جنجال پوری او د دغې نه چې د اولاد تربیت وشي، د هغې په یونیورسټۍ او کالج کې څنګه تربیت شوي، څه عقیده زده کړې، د هغې څه نیت دی، څه اخلاص دی، د هغې څه ایمانداري ده، څه عقیده ده. نو یوه ښځه د الله په ذات مې د قسمي دا مونږ چې سرونه داسې نیولي دي دا مونږ صرف د دې ښځو نه نیولي دي، نور څه نشته. یوه ښځه ټول کور جهنم کې، یوه ښځه بدعمله چې د کور ته رادن نه کړه. ګورې ټول کور بدله جهنم کې، جهنم چې د هغې عقیده نیت سوی څنګه، د هغې تربیت غلط شوی دی، ستا پلار هم نشي سمولی. د هغې غلط ځای کې، یونیورسټۍ کې، کالج کې، یا د غلط مور او پلار نه غلطه عقیده زده کړې ده، هغه اوس راه راسته چېرته راځي. ستا پلار هم هغه راه راسته نشي راوستی. ستا ټول کور چې هغې تباه کړي دي پرېږدي دي چېرته، یا به طلاق ورکړې یا به کور نوارې. نو تاسو خو وایې کو بس یوه ښځه مې د اومې کړه. نه، ته ولې علما وایي حدیثو کې راځي چې د خپل اولاد دپاره د بهترین مور انتخاب وکړه، د خپل اولاد دپاره د بهترین مور. نو دا مور به په کوم ځای کې پیدا کېږي؟ بهترینه مور په داسې مدارسو کې چې د داسې علماء دیوبند د ښکلې عقیدو والا خلکو نه هغوی د دین زده کړه کړي، هغې حیا زده کړي، هغې مینه زده کړي، هغې کې د سخر قدري، د خواغې قدري، د خپل مور او پلار قدري، د خپل ګاونډ قدري. نو چې هغې کې دین نو په هغې کې به صبر هم ډېر زیات وي، صبر او تقوا. په هر څه به صبر کوي، پردي کور کې په لږو تندو، د خپل خاوند په تکلیفونو، د سخر د خواښې. نو اله به هغه د چا اله به هغه د خواښې او د سخر د پردي کور زړه ګټي، نو کور به آبادی. او چې په دې کې صبر، تقوا، ایمانداري نه وه، نو دا به د کور د آبادۍ ذریعه نه ګرځي، دا به د کور د بربادۍ ذریعه ګرځي. او ډېرو ښځو په خلکو کورونه انوار کړي، د رونو رورولي تس نس کړې ده، تس نس کړې ده. که نه رورولي هغه رونه چې ټول عمر یې په یو بل باندې سر ورکو، یو غري ته ناسو، عاجزي، تقوا وه پکې، د یو بل نه قربانېدل، زارېدل. خو چې یوه زنانه پکې غلطه راغلې ده، نو د ټول کور رورولي او اتفاق او اتحاد یې تس نس کړی. د دې وجې نه داسې ماحولونه پکار دي چې موږ مدارس جوړ کړو. او زموږ دا خویندې میندې که موږ وایو چېرې دا خویندې میندې شیرګل ته ځي نو ګرانه ده. ګوره کو الکان کالج سکول او مدرسو دپاره پېښور ته او کراچۍ ته ځي نو اسانه ده، خو زنانه غریبانان خو په خپل کور کې نږدې خپل خدمت هم کوي، خپل علم حاصلوي. بل د زنانه لرې سفر کې شرعي او غیر شرعي مسایل راځي، نو دوی لرې سفر نشي کولی. نو د دوی دپاره نږدې مدارس انتهایي ضروري دي چې دوی نږدې په 2 قدمه باندې په خپل حیا عزت سره پیاده ورشي او زر واپس کور ته په حیا عزت کې راشي. ځکه جنۍ چې د کور نه په ګاډي کې ووته او یوازې ووته مردان او پېښور او کراچۍ ته، نو کو علم لځي نو هم خطره ده چې څه پته لګي علم زده به کړي که نه، هسې نه چې د علم د وجې نه عزت پې نه لمه. نو د دې لرې نو دین زده کوي، خو بیا هم خطره ده ځکه ښځه ده.
نو کو سړی لاړ شي مسافریم کوي او سفرانه د سفر جنم تیری نو څه خبره نه ده خو د ښځې د پاره شرعي سفر کې به خامخا محرم به ورسره ځي څوک به ورسره ځي نو کیسې ګرانه ده نو چې په 2 قدمه نږدې معیاري بهترین مدرسې نو څه کوو چې پېښور مدرسې ته یې لیږو وزاخیلو ته یې لیږو لرې لرې ځای ته یې لیږو ګران کار هم دی ګران هم دی د ښځې سره به ضرور څوک لیږي یوازې زنانه د کور پرېوته بېهوشه شوه نو پردي به اوچتې کوته به اوچتې ته ورسره یې نه نو څوک به اوچتې د دې وجې نه زنانه به 2 قدم هم د ماشوم او د یو هلک نه بغیر اخوا نه لیږي ولې کو اچانک په لاره بېهوشه شي دا به څوک اوچتوي دا څوک ده شناختی کارډونه به په جیب کې څوک ګوري نو ګرانې مسلې دي د ښځو کار ډېر نازک دی د دې وجې نه الله دې وکړي چې قدم په قدم زموږ د خویندو میندو د بچو ته نږدې په 2 قدمه مدارس جوړ شي